بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم گران کتوں کو امید رم چرو جوڑ بھائی قدر من نن شمالی وزیرستان تحصیل شو تر حل دل تک کتا سوچو کڑے احتجاج سٹارٹ تے دس سرایو مشر ولار دم تپوس کو چائے دا احتجاج سے بارے کدے. السلام علیکم حاجی صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. حاجی صاحب دن احتجاج سے بارے کتا سرا تے ضرورت سے بارے کدے دس سوچ میرے خود زمون نے ورتا لگیا یہ 1933 نا جدا تنگ ڈمیش نہ ور گئی حکومت داس تے چ پجبر دای غی شعیر ورتا ای چلان دے دسرو گلوں باغ دے کلم بی دی دور کنا پٹال دا فکر ورختل یم تپوس مکاوا نور بچ کلی خو مو یا زمادت کلو قاتل تا دمر خند دل یم تپوس مکاوا کنا نو میش دغه حکومت ته سپره خوند د خندو به کوي چې په څوک کلو په ډمینه ته به کوي کلو په مردم سواری ته به کوي کلو که خیری په مهاجرت ته به کوي هرځار سره لګیا دی ور کوي نو میش داسې چې ژم دی میش په دغه ډم کې شاخ کو همیش فائدہ دو خو نسل د کوبل خل ور کول د ظلم دی دا د نر سره کو سولر دی کی په خوشي کني دمه احتجاج خو میش ته مجبور اختیار کړای دی چې میش مجبور په یوه لور خوشي په سپی په کلی ورسې چې بچونی ونه جګړه سره کو نو میش خو په کلی باندې غلې بچون لري کا حالانکه دلته میش تر شوی په خپاړی کې ګرځي دا لکه کې نه پښتنر نشتا نه سپن نشتا ورا بس بغا کې پسپینم کې افتتاح وکړه غا نو شریف وساري د خپل کدی کې خپل کې افتتاح وکړه او مولانا فضل الرحمن سره حالان کې هم پرټې ولا د شسړې د پاسه زنه راغې کنه به ته خو پښتنه وکړ څومره خلته بو کیږي څومره خلک روز نه پدای کې چا څوک دلته سمسری ورته یې کسا راوړ کې نه ویل د یوت نوې نمبر وصله سمسری په 12 روپۍ خرچوي دي کومه زوره خرچوي نن دل تشتانه زنه ورشي دې غېده بره بیا موږ داسې چې کسا ګرل جګر غوښتي شوی دو کنه استاد ګرل سمسری استاد ګرل جرګا موږ دل تارو غوښتل علي وزیر وو په دا کې سید عالم دی چې څوره وي 17000 وزیر او 3000 مسی 2000 د وړ غلو حالان کې بیٹھانی په سر وړل کنه یې غې دا مطالبه وته وکړه چې دا نه جوړیږي نن خو مصر په معمولی مظاهره کړي چې خپل په ګوبل خل حد کوروړ بن کړای دی سبو مشتر عمان درشی دا روڈ نہ دادا عمان اشیا کا فیس ٹو کے جکیم خورشیا دا بان کو کنا اور دیکھو فیس بن مت امس تو کور نشتر ہے فیس ٹو کے دا بان شی چنے بند آئی دا گرین جرگا تو امس بیادری می پمیرلی روڈ بندی جی پونو بندی جی پٹیا خانو بندی جی چچر دا وزیر مسجد دا وڈ لگا دا کور بندی جی نن خدا اشتہ دا معمولی خیر رہے میرو سر خبر ٹیم دا رو مخصوص ٹیم چ دخ ٹیم پر اپس کن گنے وی دے دا خفار چن کو کس پکا کے خرچ جی ڈاکٹر منا قدر من او تاسو جمال دین مشر خبر اور درے تاسو مخ سر نور مشان دے سر خبر کو تاسو چر تمز مخ سر اوسے اجی صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. سلیم ماشی غن سلیم ماشی خیر دو. اجی صاحب تاسو نن ضرور تر وتلی د احتجاج سره بار کیدی. اجی صاحب ګور ادا د 47 نه چکی ما د غرز د منصوبه شری کړی دو ورو اے سات نه تر نن رځ پرا ایمو لگ بگ لاس لکا قبرستان نه د کوبل خیل دا نن دا وړو ما شمون مچ کی ما د چدا ځای کیږي اسمن د کچ غنډه تا سنا شي میر په هر راز بن کوبل خیل مرګ ما نه لای د قربانی مو من لیدو پار سره کو کرم تنګ دم نه ادغه نه الوا کی چې کی ما د دولتا یہ کرم تنگ ڈیم تو 50 کلو میٹر کے قیمت اور وہ غا دا غا ولا ڈیم آ کرم برم ڈیم آ غا ڈیم ٹول قیمت کتو غا ڈیم یہ بور چیز کرم تنگ ڈیم یہ بور آؤ زنگاڑا یہ باہ آ ڈیم تھا دھرمی کاک حکومت میں سارا قصدن نہ کو بل خل ور کہ وینا د خنه بد دوش دو نشه جوړه ولای مو کا سام نه کړه دو په مو بند خپار او خځوی په هر لحاظ کو دو کرم دنګ ډم نه میرتم چې نه ان شاء الله اده نه علاوه ترم کې دمر غلطو چې په خپل قبرستان باندې دای وزیر اعظم جوړ شو نو د خپل قبرستان چې قیمت د چادر ګولې نه وړول نن نو د کوبل خل لاسه قبرستان ځای کیږي اسمون زکه چې سنا شي دوه نه دی پچار په هر لحاظ کو کوم تنګ د مو چې کوم د می دی ونه کې بنا نه الهوا دا د میر مننه نه دو ډېر ډېر مننه قدر مون دا تاسو مشر خبر اور دلې چې هر څه منزور دی کوم تنګ نه د منزور دی قدر مون تاسو د مون سره یو مشر ولاړ دی د کوبل خل کوم کوم رڼا دا کومه سیوره ده ا داسره په تپوس کوم چې آی تاسو کوم دا رونو تر راتلې احتجاج بارے کې داس بارے کې دی صاحب زاد شو فقیر سر مصای فقیر محمد سلطان خبره کوم میشته د روټ تر وتلې دا په دښې بندرو وتلې چې میر د ډېر وخت نه په احتجاج وختای د تکورم تنګي دم په احتجاج باندې خدای سپره د میر چا ارودل نه مجبورین استی و د غرور ته روتلی د روډ د مجبورین بند ک چې د میش په خور کې چار شریدو د فز ټو په نوم باندې د فز 1 بیلی میجه د فز 2 د کورمتنګ دم بنیاد بیلی په دا باندې مې کمانډنټ سره خبره کړې دي کارنل سره مې خبره کړې دي چې میش سره د یوتای نشي د د میش په خور کې کوبل خل په خور کې د چار بند کو و اختوری خلپ خورا دو شرات علا دو وره دا پاورینا جوڑاوی ار شای دا وره جوڑاوی پا دا میر اعتراض نشتا خوچه کوبل خلپ خورا که کی ما چیار دو دا دا میر دا کورمتنگی دم بنیاد یه بیلی
نن یې زه د بنیاد مخالف یې د بنیاد یې په هیڅ صورت نه پرېږدم او د هغه پر او د میز دای خچ جاج شری وی دا د رونو بند کول اخیری دغه پره چې و خپاره ته میز لوند کیږي چې د کیمه د کوبل خل په خوره کې خپاره لګیا دی و دا ته میز خپل ځونی نه لوند کوي چې مړو کو دغه پره میز دا غا کړی د شدا قدرمنو تاسو کا سوچ وکړي دلته کې بهر خلک نه خلک راغلي د بنو علاقې سره تعلق لري نو د خپل خلکو خو ژوند بدی کې بدی باندې بهر خلکو ژوند بدی سره پته پوس کوم چې آیا د بنو ولا تاسو دې بارے کې سوای دې موږ سره السلام علیکم زده میډیا ډیر شکر گزار یم دا غا عوام چر وتلې دي خپل مطلب دې پر وتلې دي و دې په بارے شو زده ګاډیانو چې کومه دا مخه ته غرغ ټرکونه ولر دي د سبزیانو د سبزیانو دغه تا ډېر غټ نقصان دی وړکی بچیان دي ماشومان دي زنانا دي نه دلته هوټل شته دی نه دلته رخیشګشته دی دو خلکو ته ډېر تکلیف ته موږ د حکومت نه دا مطالبه ده چې دا مشران او بزرګان ورتلي دي وړکو ماشومان چې څه مطالبه اراده شي په مقاده روډ کلاو کې څه ټیم د خیر د ورکي د دې مطالبه ده پروشي خو په مقاده عوامو ته ډېر تکلیف نه دی بو انتظام شته نه دی مړی انتظام شته و نن ورځ د زنانا او د خلکو ته د لمانځه د هر شي تکلیف ته سبا منل تقریبا درې میاشتې پر سره په احتجاج دی او دا صرف او صرف یو مطلب ده چې کورم تنګي ډیم بنه جوړیږي دلته مختلف قسم خلک راځي مختلف قسم افود راځي ګورنمنټ سایډ نه هم راځي نور خلک هم راځي او دا موږ ته باور راکوي چې دغه ډیم بنه جوړیږي خو که دو بل طرف ته موږ وګورو هلته فیز ون باندې کم کار روان دی هغې اوس ایکسټینډ کړی دی فیز ټو طرف ته نو دا کام دغه یو مطلبه ده چې دا کم فیز ټو باندې کم کار روان دی فیز ون کې مایا ساده دا کام د فوري طور باندې نیبان شي تاسو به یادې د تیر هفته بلکې د نو تاریخ باندې دا وزیر سره یو غټه جلسه وشوه چې هغې کې زمونږ د صوبې ذمہوار خلک کسان راغلي وو هغې کې زمونږ وزیر اعلی هم راغلی وو داسې ورسره د مواصلات وزیر مرسید صاحب هم راغلی وو هغې دغه کلیام اعلان وکړو چې د کابل خیل کام رزماندی نه بغیر دا ډیم نه جوړیږي خود الله سوال پیدا کیږي چې آیا کچره د پی ٹی آئی حکومت ختم شو نو دا شروع به مونږ ته څوک راکوي د دې لپاره مونږ دغه یو چې کوم کابل خیل کام کم یوت دی لکم مشران یې دي هغې صرف او صرف دغه ډیمانډ دی چې مونږ ته دا دغه کمه زمونږ مطالبه ده چې ډیم نه جوړیږي د دا ریټ انفارم کرا کی